سلام علیکم ګران زده کوونکو، خدای دې وکړي چې روغ جوړ او د سات جامع پر تن وي. زموږ استاذ تېر لوست شپاړسم لس و چې هغه ترکیبي توري چې پکې کارول شوي وو ما تاسو ته وکارول، او نن هم راځو خپلې نوې درس ته چې ولسم لوست ده او عنوان یې هم ده د سوات توري ترکیب له واو څخه تر یې پورې. نو زه به دا ترکیبي توري تاسو ته وکاروم چې دا په کوم شکل سره کارول کېږي او څه رقم موږ یې درته لیکو. نو تاسو به یې دلته ووینئ. او دلته هم د سوات او واو ترکیبي توری ده چې په دې شکل سره یې لیکو. ورپسې د سوات او هکرتک ترکیبي توری ده. نو دې پسې چې کوم ترکیبي توری ده هغه د سوات او لام الف لام ده په دې شکل سره. دا هم د سوات او لام الف لام ترکیبي توری. ورپسې د سوات او د ی ترکیبي توری ده چې په دې شکل سره موږ دا ترکیبي توری لیکلی شو. دا هم د ی توری. نو ګرانو زده کوونکو، دا هغه ترکیبي توري وو چې په دې لوست کې کارول شوي وو او ما تاسو ته هم وکارول. نو کورنۍ دنده مو هم همدا ده چې تاسو باید په خپلو کورونو کې له نی او رنګ سره دا کورنۍ دنده سرته ورسوئ او زموږ په لاندینی ایمیل ادرس کې موږ ته راوسوئ. که تاسو کوم انتقاد او پیشنهاد لرئ هغه کولی شئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. نو د نورو ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ یوټیوب چینل در سره لایک او سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په لوی خدای سپارم. د خدای په امان. ښه وخت ولرئ.